Sir, payable, say, the Waziristan na pasharur wa yasta.
Salvar la caripé, sharam pochar da iduita, que nem o batom na jurezipa da.
Saratulha dele aqui, todos compram e vazio chave e está. Primeiro, o Arnabado.
چې سره خپانه کېستای د اتفاق او د اتحاد خیال وسو کېستای یو بل سره پر باش کېستای دغه نه بعد د دوش مسالې خامخا حل کېږي چې دوش په اتفاق وستای په اتحاد وستای نو ملګری زه په اخره شو یو ورګیا د ټولو ملګری چې د موږ سره راغلي دي دا روزي کای په سکچ باندې چې ټول موږ ملګری دي دیغه بعضې کای چې موږ څومره ملګري یسته د تاسو د ټولې د زړه د تعالی نه شکر یا دا کوه آفرین به ته ویایه چې په دا حالات سو مو احتجاج کړی دی او نن مو اخطا پیرا کیجی چی تو زدازی که اینو سیستای و ده خبال حقی خوشتانا کستای و انشالا چی میشتا چرتا مایک ملاویجی چرتا سکج ملاویجی میجو خام خاد تو خبرا کی میجو خام خاد سیل سی پی خبرا کی میجو خام خاد چی ده آخرانا یوکر پوده ویغا به سرونا به چکنا میجو ده یغا پرده ده خبرانا پرده چې میږ روغلي په کې مزاد مو میږ ریسې وکړي سکچ ته مو رواستي نو په هغه زه د زړه د تالنه د توس ډېره لویه شکریا ادا کوه الله پاک ته توس قدرمن کو ډېره مهرباني ډېره مننه.